د عام روغتی وزارت وایي چې په 36700 ساتونکو په افغانان کې د کرونا وروس 291 مثبت پیښه حساب شوی چې له دې سره په هیواد کې پر کرونا وروس زاخته کسانو شمیر 6322 خوته ورسید د عام روغتی وزارت د روغتی خدماتو مرسیال وحید مجرو واي په 36700 ساتونکو د هیواد په لابراتوارونو کې د کرونا وروس 1222 شکمنی پیښه مائنې شوی چې له دې شمیرې څخه 291 مثبت وي نمو وړي وای چې دغه وسو یو نوې مثبت پیښ سره په یوادت کې پر کرونا ويروس د ضغط کسانو شمیر 303200 ته لوړېږي مجروعي چ په تیر سلر وشت ساتونکې لپاره کرونا ويروس خادرش کسان مړ شوي چې لې ا دې سره په ټوله واد کې لې کرونا ويروس د مړو شو کسانو شمیر 3500 ته رسیږي نو وړي دا همو ویل چې په تیر سلر وشت ساتونکې 15 سلوي کسان بیرته لې کرونا وروښوي او په دې سره تروسه د ټولو روغ شوو کسانو شمیر 1035 یوتا ورسید دا په داسې حال کې دا چې پروند امورتي وزارت سرپرست احمد جواد عثماني ویلی و چې لای کرونا وایروس سره مبارزه د وزارت له لومړیتوبونو څخه ده او هر اړوند اداره چې په دې برخه کې ناغيړی وکړي له قانوني چلن سره به مخشي عثماني ویل ییوادواله هم غوښتن وکړه چې لای کرونا وایروس سره د مبارزې په برخه کې له حکومت سره همکارۍ وکړي او په دې برخه کې دغه رښتیا وزارت سپارښتنی عملی کړی بلورته حکومت پرون د کروناورز د چټک پرمختګ د مخنیوي پموخه یو نوې طرحه تصویب کړه چې لمهغه د 300 میاشتې لپاره ټول دولتي او خصوصي خونزي او پونتونو ناروکسد